هغه مشران یو خبره کوي و یاره ساری په بانک کې مې نوې ټپه واورېدله، نو قیامت په نه راځي، حالات په نه خرابېږي، چې دغه شان دی نن سبا زمونږ هغه مړی وشي، هغه مړ ته چې کوم دی اوس په د دوا په ځای دوپړې باجي غږېږي، ځکه چې دوپړې باجي چا راویستلې دا چا ورته څه وکړلو. موږ دغه ځای کې ران شو چې نن سبا دغه شانتې مړو ته دوپړې باجي به ولې کېږي، دا شان قبرونو ته چې کوم دی دوپړې باجي ولې کېږي، دغه خلکو ته چې کوم ران شو چې دا خلک کم دي او دا کمه چې کوم دی ډله ده. السلام علیکم ملګرو، جانس خان امید لرم چې روغ جوړ. ټیک ټاک په سر ته پر تاغه ویډیو ښکاری، خو دغه ویډیو څومره کېږي دا لازمي سره شیر کړئ، ځکه چې موږ دغه خلکو پېژنو چې یاره د اخري وخت رالیلی که اخر خدمه د خلکو خرابه شوله که نه، پخواني مشرانو کوم چې سلسله روانه وه، کوم چې کوم دی سیټنګ به هغه ختم شوی دی. موږ دا حیران شوي چې یاره نن سبا به په غم کې دا شان کارونه کېږي. اکثر به چې کوم دی موږ قتل مخکې واړو، نو موږ په گاوند کې چې کوم دی یا په کلي کې به ټي وي، موږ هغې ته لاړو، نو که ټي وي به هغه نه روانه وو، ولې به نه روانه وو؟ چېره پلانکي ځیکه چې کوم دی مړه شوی دی، هغوی به خبر شي چې دوی ټي وي روان کړو. نو دومره سختي به وه، دومره دغه به مخکینی کسان چې کوم وو هغوی به چې کوم دی دومره سختي کولی، د کلي یو سر ته به چې کوم دی غم وشو، بل سر ته به چا ټي وي نه روانو. چېره هغه مړی شوی دی، چې خبر شي موږ سره غم خادي پرېږدي، هغه دغه به پکې وو. چېره یاره چې اصل چې هغوی داسې کار وکړي، یاره پلانکي کس چې کوم دی ټي وي روان کړی دی، نو دومره دغه به نو سبا چې کوم دی د غم وشي، نو هغه غم پاک را به چې کوم دی څه کېږي، دغه شان چې کوم دی په لاره کې ورته ډولکي او باجې دا به ویلې کېږي. نو موږ حیران شو چې یاره د اخره خادمه د دې خلکو خرابه شوې ده، که دا ټیم سره ونه چې یاره دا مړي به اوس دغه شان ته کې جنازه اخلي، جنازه چې کله روانې مقبرې ته، نو ناشته ناشته ټوکې مو لیدلې، ناشته ناشته نظامونه مو لیدل، چې اوس په مړي ته دغه شان ته کې د تلاوت په ځای د کلمې په ځای د ذکر اسکار په ځای به چې کوم دی ډولکو باجو والا سره رواني، ځکه چې مخکې موږ ګورو یاره جنجونو کې چې کوم دی ډولکي باجي به ولې کېده، موږ یاره دا خو واده دی، هغه سیسټم چې کوم دی زما خلی اوس چېرته کې چین شوی دی، اوس به چې کوم دی دا شان ته کې څومره غمونه وشي، څومره چې کوم دی ماتمې وشي، کله جنازه وچتېږي هغې کې به ډولکي والې کېږي، هغې ته به چې کوم دی باجي والې کېږي، هغه قبر ته چې کوم لاړ شي خلک به سندرې وایي، ګانې به وایي. موږ حیران شو چې یاره دغه کم خلک دی او دا څوک دی. ډېر عالمان به چې کوم دی دغه نه خبرې ویلې به شي چې یاره دا خلک څه څه تعلق ساتي، دا چې کوم دی کم دین سره تعلق ساتي، دا کمې پیرکۍ والا خلک دي، دا کم چې کوم دی ډلې والا خلک دي، چېره دا کم پیرکۍ والا خلک دي، کم ډلې والا دي، په دې به چې کوم دی حالمان پوهېږي. دغه ویډیو مخ لراله یاره زما حیران شومه چې یاره اوس په دغه شان ته خلک چې کوم دی مړه کېږي روان بی، هغوی ته به چې کوم دی ډولکي او باجي دا به ویلې کېږي چې هغه رواني. هغه نه علاوه که سر تر سه دغه ویډیو کې ښکاري، نو اکثر پکې ما وکتل چې جومات ته موږ به چې کله جومات په خوا سېدو، چا به ټیپ روان کړی و په ګاډي کې، چا به څه کړی و، هلکه مقبره ده، هلکه جومات ته ډول یا ګاډي کې به ټیپ، هغه به خلکو چې کوم دی په مزه کو، هغه چې کوم دی جومات خوا کې لګیا دي او بیا دغه جنازه روانه ده، هغه په ډولکو چې کوم دی د ځوانانو ریښي دي، ځکه چې حیران شو چې ولې په دې به چې کوم دی الله بخښي په ډول سرونو باندې، یا چې کوم دی چېرته کې به دې به د ډول والا د باجو والا چې کوم دی چېرته مرګری و چې یاره دوی به ډولونه باجې واخلي، د هغې پاکله چې کوم دی دا شان کار شوی دی. موږ حیران شو چې یاره دکه کم خلک دی. خپل را چې کوم دی لازمي په کمنټ کړه که بیا خاص کړ چې کوم دی ما دا ویډیو هغه عالمان ګوري، هغوی ته چې کوم دی ځکه د دې موږ ته علم نشته چې یاره دا کم خلک دی، دا ولې چې کوم دی ډول باجې ورته واخلي، ولې چې کوم دا سرنا ورته چالو کړې ده، جنازه یې راغستې ده، دا چې هلته وړي هلته ورته والې کېږي، چې یاره دې کې وجه څه ده او چې کوم دی دا ولې داسې کار کوي خلک چې ډول باجي دکه مړي ته والې کېږي، دغه مړی چې کوم دی روانې جنازه اخیستې ده او دکه باجي او ډولکي ورته والې کېږي. نو هغه عالمان چې کوم عالمان یا صاحبان یا هغوی چې کوم دی موږ له خبره رایې لازمي په کمنټ کرا کړه چې موږ ګورو چې بالکل دا دکه ډلې والا خلک دي، دوی نه چې کوم دی ځان ساتل په کار، دوی چې کوم دی دغه ځای ته پرېښوښتل نه دي په کار. نو خپله رایې په کمنټ کې لازمي راکړئ.